پرسنل دي څومره ډاکټرانې چې د کابل په شفاخانو کې دي نو هغه ټول له موږ غوښتنه کوي چې خپل وظیفو ته په اطمینان باندې راشي. داسې اطمینان چې د دې نظام له مخې کېدی شي د خویندو یو څه د ترس احساس کوو، د دې نه وروسته بالکل د ترس احساس ونه کړئ. تاسې د موږ خویندې، تاسې د موږ مورغانې، تاسې موږ د جامعه، تاسې ته ضرورت لري، په تاسې د دې ملت پیسې خرج شوي دي. نو صرف دغه اطمینان لپاره موږ راغلي یو. واخر دعوانا الحمد لله.